السلام علیکم زه سلمان د وړ نن د خوشحالۍ ورځ دغه دو چې دلشاد حاجي روغلی دی دوبۍ نه او میش پارټنر ده انشاءالله او د دلته خپل په موقع باندې کنسټرکشن یا وکړه او دای به تاسو ته ووایي ماشاءالله ډېر ښه کور شوی او ډېر تیز کور شوی لا فضل ډېر مې زړه خوشحال شو چې ومې کاپو او بس اوس نورو ملګریو له ویایم چې دا کم خلک مطلب ډیوټي کوي خپل ځون له سیف انویسټمنټ کول غواړي او نیشي جوړوي برج الکلام داسې افر دی سلمان دوی طرفه چې په اسون انسټالمنټ باندې په ایزي انسټالمنټ باندې نه تاسو تنګوي نه څه ټینشن خو چې تاسو مستقبل کې تاسو له یوه فایده ورسیږي دا چانس ما مس کوو روشو اوس هم یې سا ټیم شته دلته خپل اپارټمنټ خپل فلیټ بک کو و انسټالمنټ لګ یې میاشتې ورکوو او په اخري کې چې جوړ شي انشاءالله زر به کم شي د دغو نظارو نه فایده اخلو خو دا به په پر ډے رینټ باندې انشاءالله هوټل اپارټمنټ دي نو ډېر ښه انکم به وي د میاشتې مهرباني. السلام